ظلمونه د فرعون د امان ګوته په خوله دي. ظلمونه د فرعون د امان ګوته په خوله دي او ستا ظلم ته یزید ظالمان ګوته په خوله دي. واه واه ډېره ښه مطلب. ظلمونه د فرعون د امان ګوته په خوله دي ستا ظلم ته یزید ظالمان ګوته په خوله دي او د چا مړی دې غوڅې کړې د چا وینې دې تویې کړې د چا مړی دې غوڅې کړې د چا وینې دې تویې کړې دې کار ته دې د عقل خاوندان ګوته په خوله دي. واه دې کار ته دې د عقل خاوندان ګوته په خوله دي او تا دومره فکر نه کوو چې دا د چا نوسي دي. تا دومره فکر نه کوو چې دا د چا نوسي دي. عظمت ته د رسول خو رسولان ګوته په خوله دي. عظمت ته د رسول خو رسولان ګوته په خوله دي او بېشمار غاصبان دي ایسته ورته په نړۍ کې. بېشمار غاصبان دي ایسته ورته په نړۍ کې خو دې غصب ته غاصبان ګوته په خوله دي او چې څنګه توقع ودانې هغسې قربان کو. چې څنګه توقع ځانې هغسې قربان کو. شهادت ته د حسین خو شهیدان ګوته په خوله دي. شهادت ته د حسین خو شهیدان ګوته په خوله دي او ورکوټې علي اصغر چې د مور په غېږ کې مړ کو. ورکوټې علي اصغر چې د مور په غېږ کې مړ کو. ماشوم ته د دنیا ټول ماشومان ګوته په خوله دي او چې دې تاریخ ته وګوري په دې واقعیا خبر شي. چې دې تاریخ ته وګوري په دې واقعیا خبر شي نو یهود نصوارا څه هندوان سیکان ګوته په خوله دي. یهود نصوارا څه هندوان سیکان ګوته په خوله دي. دا بعد په نامه مسلمانان ته خبر نه دي. واقعیات د حسین خو ټول پیریان ګوته په خوله دي او یو ته صاحب زره چې په خوند نه پوهېږي دا ستا رنګین بیان ته شاعران ګوته په خوله. یزید شمر د ظلم انتها کړې ده. یو خوا یزید شمر د ظلم انتها کړې ده خو بل خوا حسین د خدای د دین سره وفا کړې ده. یو خوا یزید شمر د ظلم انتها کړې ده بل خوا حسین د خدای د دین سره وفا کړې ده او سری قربان کو سری ټیټ نه کو ظالم دشمن ته. سری قربان کو سری ټیټ نه کو ظالم دشمن ته. ملګرو داسې قرباني په دنیا چا کړې ده. ملګرو داسې قرباني په دنیا چا کړې ده او لکه زمری به په لشکر د یزیدیانو ورته. لکه زمری به په لشکر د یزیدیانو ورته د هغه غشو د نیزو یې څه پروا کړې ده. د هغه غشو او نیزو یې څه پروا کړې ده. او مسلمه خان ده خوشحالېږه هېڅ پروا مه کوه. مسلمه خان د خوشحالېږه هېڅ پروا مه کوه. تا له عمري ګټه نوسي د مصطفی کړې ده. تا له عمري ګټه نوسي د مصطفی کړې ده او د محرم اوږد داستان بیانولی نه شم او ما صاحب درته معمولي غوندې وینا کړې.